رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املا قلبي قرآن واصل حياتي قرآن رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن السلام علیکم ملګرو یو زلی بیا زما کلی کوټ لګران فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو سره دا ویډیو شیئر کوم دی خیر سره وانس اگین مو مدرسې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی کوټ لګلان کې موجود یم دی مو دی محله ټټار خل دی کوټ لګلان وی فیملی انګلند برمنګم نه اې دی مدرسې دی موشمون دی پورا اې صدقي بندوباس کړی دی ان شاء الله به تاسو کمپلیټ په ویډیو کې وینئ مولانا صاحب نے مجھے دا لگا معلومات اخست ہے چتو سے موجودہ ٹیم کے سکا میں پیشے ہے مدرسے کی دیراشن والی سرا نوکوری صاحب مشتدا ہوئی چہرہ موجودہ ٹیم کی مشتدی مل پیک دی پے او کٹن و ضرورت ہے چونکہ سوڑا دے او دی مدرسہ کی تقریباً 110 پوری ٹوٹل سٹرنتھ ہے موشومون دی اور سرا ٹیچنگ سٹاف استاذان علماء جی کم دی نمویہ ورتا دی خیر سرا دی تقریباً دی لاسو کٹن و مل پیک بندوباس کرے اور فیملی دام مشتری جی بقایا چھ سب پیسے پوتی سی یہ دے مدرسے ووڑو تعلقاتوں سے تقسیم کے بیا حاجی دی خیر اترا پا مدرسہ کی موجود ہوں اور مثلا دے مدرسے ووڑو دی قرآن شریف کی لوات کئی لگیا دے آگے فیملی دے پورا خاتم کئی انہوں نے دی کوٹی کلان دے محلہ کٹا خیل تمہیں فیملی چھ موتا وینو کری ہوا نو یاغو دی پورا یا غی بول باج دی پورا یا غی فیملی دی پورا یا غی چی سم مشکلات وی تکلیفاتی وی پریشانی وی بیماری وی یا غی دی داو ریکویسٹ کرے گا انشاءاللہ خاتم چوشی وی اتوستا لیکا کلپ بائی کلپ وی کمپلیٹ ویڈیو دسرا شیئر کن پدے خفل نیٹ پرک مولی تو سو دیو گرے و کلم چی کوری سے لیکا داو کئی نو میرا بانی دا کوئی سمرا چی دو ویڈیو خالق گورے تو سو مور سرا امینی ہے ویلی چی چانا چا دعوی خو قبول شی امینی قبول شی نو دی خیر سرا بینی دا مورا ناس کی خاتم لگیا دے دی چی خاتمو کی بیا با کما صدقا دی مورا دی خوال قبولی نو اب تو سرا لکم یک ویڈیو کی شیئر کوئی اللہ پر کی دی دغی فیم لے دو صدقا دی روز پا خد دار کی قبول و منظور کی امین سو امین چی سمک سر دی پورا کنی اسپیشلی میل دی کوٹ نکلان اینڈ سارے خانہ سمرا فیملیز بھی بار کو مسافرے کی اکثر مشتدہ بسی ہوئی ہے کہ لکا بازے جن کے فیملے اسا مشکلاتی بھی بیمارے بھی اسا تکالیفی بھی اسا مقصد دی پورا لکا غی خاتم کون غوڑی صدقہ کون غوڑی نوی ہے یا غی خالبو یا غی فیملے اسا صدقہ و خلوت یا غی دی وینو مطابق دی مدرسی دی موشمون تا بندوباس کرو اللہ پر تیاغا طول فیملے ہوتا چسو کی دی مدرسی ہوگی دی پورا ہر قسم کا خدمات پیش کری اللہ دی ورزو دی دی رجبنا ملکی آمین سم آمین خاجی دی خیر اسرا پا مدرسہ کی موجودی و مجھتا چی کمی فیملے وینا کری ہوا چی دی مدرسی موجودہ ٹیم کی اس سے ضرورات بھی آورتا تو سپورا کے نموی تعالیٰ کا کوری سے ابدا ہوئی چی یہ موجودہ ٹیم کی موی دی پیو دو مل پیک کوٹن نشتا دے او بس دغه د لاس کوټنه مل پیکه د پیو کوټنې مو یا د فیملی د طرف نه د مدرسې د وړو د پور روړه دي الله دې په خپل در کې قبول او منظور کړي چې څه مقصد دی پوره هغې دا صدقه خیرات کړی دی او انشاءالله د خیر سره دواګانې به ورته کیږي کوري صاحب ورته خصوصي دواګانې هغې فیملی ته کوي هغې فیملی کې چې څه مشکلات وي تکلیفات پریشانۍ وي بیماری وي خصوصي اجتماعي دوا به ورته کیږي د خیر سره ہاں کھڑی سے وہ کمی فیملی چھ صدقہ کھڑی تو سو لگا راشن کی دا مل پیک کوٹن لاس تقریباً مجھے روڑی دی مشمانو تا بمجھے صدقہ ویرکو اغیر لکا دی داو ریکویسٹ کڑے دا اغیر فیملی سا مشکلات وی تکلیفاتی وی پریشانے وی بیمارے وی بول باج تا بیم دو آگانے ہوکے و اغیر جسوم را مرہومین دی وفات شوی خالق دی آغو تا بم دو آگانے ہوکے جی
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. آمين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. آمين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. آمين. يلا لا تلاوت بخبل دربار كي قبول ومنظور وغرزي. آمين. يلا دي چه دا كما صدقاء كري دي يلا دا صدقاء بخبل دربار كي قبول ومنظور وغرزي. آمين. اے اللہ دے سم مقصد دے پورے کڑی دے اللہ کا مقصدوں نے پورا کی آمین دو کہ اللہ رب العزت دی دئی چ سمر پریشانی دی اللہ ٹولی پریشانی دی تلاوت او دی صدقے دی برکت اے اللہ ختم ہو گر زے آمین اے اللہ مشکلات ختم کی آمین اے اللہ تکلیفوں نے ختم کی آمین اے اللہ دی بکور کی سمر بیماران دی اللہ ٹولو تروخ صحت اور نصیب کی آمین اے اللہ شفا کاملہ جلا مستمرہ اور نصیب کی آمین اے اللہ دی ٹولو فیملی باندے اللہ رحم او کرم کی آمین اے اللہ تو وان رحم او کرم کی آمین اے اللہ دی تلاوت او دی صدقے دی برکت اے اللہ دی په مال جان اولاد کی برکتونه واچے آمین اے اللہ دی اولاد حفاظت فرمائی آمین اے اللہ اولاد دی شر پسند دی شر نہ وساتی آمین اے اللہ دی حسیدین دی حسد نہ وساتی آمین اے اللہ دی ظالمون دی ظلم نہ وساتی آمین اے اللہ دی جیلون عدالتون اسپیتالون نہ وساتی آمین اے اللہ دی جادوگر دی تعویذگر دی شر نہ وساتی آمین اے اللہ دی په فیملی کی سمر مردگان دی اللہ دی ټول قبرونه دی جنت تی باغچونه باغچی وگرځي آمين يا الله دې تلاوت او دې صدقه دې برکت يا الله قبرونه دې جنت تی باغچونه باغچی وگرځي آمين يا الله په قبرونو باندې رحمتونه راووره آمين يا الله قبرونه دې نور نه منور کی آمين يا الله دې غمونو دردونو پریشانه مصیبتونو نه وساتي آمين يا الله دې غمونو دردونو پریشانه مصیبتونو نه وساتي آمين يا الله دې زړه ارمانونه پورا کی آمين يا الله دې زړه حاجتونه پورا کی آمين يا الله شرعي حاجات پورا کی آمين يا الله تور باندې رحم او کرم وکي وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. سمع من جزاك الله. خاجي ياغي فاملي پر ريكوست موني ياغي لكا دي مدرسي جي سمرا ستورنس دي موشومان دي آري و موشوم تا 100 روپے ايچ ملوي جي الله دي پخول دار کی قبول و منظور کی اي دي دا صدقا مدرسی کی زیاد تر اکثریت دو ماشومان غریبانان یتیمانان ڈفرینٹ ڈفرینٹ دیدوں کلونا سپین خوک جابار شیخے زلزے شاکوٹ جی سرانی دونوں سمر کری ہوئی زیاد تر یاغی لوکو وڑے بھی دل دیکھے بس پتی مدرسہ کی داخل کری ہوئی اخبل علم اخبل درس اسلامی دیر پکی قرآن ہی پس کئی دیر پکی جی کم نے ناظرہ جی قرآن ناظری ختم کئی دیر پکی جی کم نے نو دے نور درجو اسلامک پوائنٹ آف ویو سر جی کم آئے آغاوی درس بھی آ سی لئی پدے کی نو تو سو ٹولو لنو خویندو پتاون سر پا ہیلپ سر اے دو دل تکی د درس او د قران زده کړه اسلامي سبق تاسو په تاون سره دې دلته کې دی دا ولا دا نور دې نه مې زر زر ټولو ته د خیر اسره الحمدلله ملاو شي کومه صدقه چې راغلې وه د
سائیڈ نو شروع کری ہو جی دے دے پوری دے نی دے ٹھوڑو وڑو دا دامی دا ہوشی خا جی دے خیر اثرہ کوری سے دواگانی ہو کی دے خاتم نباد بس اس مویا روانگی کو خوپا خیری کی دتا دو ایدے مدرسے دو بیل شیو دا گورے جی دا دے مدرسے بیل دے مدرسے الجامعہ للبنات کیرا فضل گل سن آف یوسف گل صالح خان دائلی کل رہ جی دا دے مدرسے بیل دے دا انہیں آخری تاریخ جی کم دے نو دا 12 January 2022 نو دا ورته مویا جامع کو پا جے ایس بینک کوٹلی کلان کی تقریباً بل رغل ہے 5521 5521 روپیز دا بل رغل ہے دے وے میں آشتے نو کوری سے مجھتا دا ریکویسٹ کرے ہو نو دا غی فیملے جی کما مویا تا ایدے مدرسے دے پورا دا صدقہ و خیرات راستا ولے ہو یاغی فیملے دے طرفنا جی کم دے لکا آگے موتا دا یہ دیو چی دے سا ضرورات بھی توسے ورتا پورا کے نو پا ضرورات کی یو دا بی بجلے بیلم دے ویلی جی بجلے دے لکا استعمال کری وائی وامی اش بیل دورا غلے نو دے خیر اس را یاغی فیملے دے طرفنا ایدی بجلے بیل لکا دا بی بیلم پیٹ شلو نو اللہ پاک تی داغی فیملے تا دواگون خورتا دیری وشوی اللہ دے قبولی و منظوری کی و اللہ پاک تی داغی فیملے تا نورم توفیقی ماتویر کی چی داغا سے دے کار خیر کورونو کی دے مدرسو جمعتون سرا خور غریب سرا جی کندن آغی اخپل مراستا و مدد و ہیلپ جوری سوتی نو کسوک لکا میسول ویلی چی دو مدرسہ لویا مدرسہ دا و دے کے تقریباً سنگی چی پا ویڈیو کی موی جی 110 پوری دی سٹرنٹ ہے سٹوڈنٹس دی پا کی نو خواما خوا بجلی پا کی اس کی جی نو دیس را بے لکا بجلی بیل دا امرا فنڈ نوی جی دے بے جامع کی دو پا چندو بوندے پا فنڈ بوندے پا ڈونیشن بوندے دو مدرسے چلی جی نو مویا الحمدللہ دے مدرسے چی سمرم ضرورتوں نے بھی زیاد ترے دے راشن ضرورت بھی آور تا پورا کو بے چی سوک ورتا دا سی صدقہ خیرات رواست دی آور تا چی دے سا کامی بیچے بھی سا ضرورتوں نے بھی ایتاسو پا ہیلپ سرے پورا کو نو اللہ پاکتی تاسو ٹھول رونو خویند تا دیڈی را جردیر کی پا دی موکا بس مویا اس روانگی کو کلی طرف تسو انشاءاللہ کوشش با بیا کو بل نوی کلپ سر بدتا بیا رسو تراغ پر اجازات خلو اللہ حافظ و اللہ پامان